د سترګې اړوند یو بل عنوان موږ لرو چې هغه اجفان یا پالپبرا ورته ویل کیږي، چې دلته تاسې په دې تصویر کې اجفان وینئ چې د ساختمانونه چې د دوو پردو په شکل دی، سترګه د خارجي صدمات څخه محافظه کوي. دې ته اجفان یا یو جفن یا پالپبرا ویل کیږي. څنګه چې موږ دوه جفن لرو، یو علوي جفن یو سفلي جفن، نو دې ته پالپبرا سوپریور او دې ته پالپبرا انفیریور ویل کیږي. که چیرې علوي جفن پالپبرا سوپریور پر سفلي جفن پالپبرا انفیریور باندې واقع سي، د سترګې دپاره داسې یو جوف ورکوي چې دې یو فرجه وبخښي، داسې یو فرجه یو درز ورکوي چې دې فرجې ته ریما پالپبروم، دا ریما پالپبروم دی، لیما پالپبروم ورته ویل کیږي. د خارجي شکل له نظره هر جفن یو قدامي وجه لري، دا یې قدامي وجه ده، یو خلفي وجه لري چې دا یې خلفي وجه ده، یو ملتصق کنار لري، یو مشتي کنار، دا یې ملتصق کنار، یو آزاد کنار لري چې دا یې آزاد کنار، یو انسي نهایت او یو هم واشي نهایت لري. که موږ تاسې قدامي وجه یې وګورو، قدامي وجه بیا دوې برخې لري چې دا وجه ده نه، دا قدامي وجه بیا دوې برخې لري. یو یې پارس تارسالیس دی چې دا پارس تارسالیس د ترسوس د غدوات سره چون مجاورت لري، نو په دغه نوم یاد سوی دی چې یو محدب او شوی وجه ده. دا په سفلي کې واقع دی، یعنی دا قسمت او دا قسمت چې دی دا بیا پارس په اوربیتالیس دی چې دا متحرک او شوی دی په علوي کې واقع سوی دی. که چیرې داسې مو په خلاص ډول وایي چې قدامي وجه یو سفلي برخه لري یو علوي برخه، سفلي برخه پارس تارسالیس، علوي برخه پارس اوربیتالیس. کې خلفي وجه وګورو، خلفي وجه تاسې وینئ چې د رنګ له نظره دا خلفي وجه ده چې دلته تاسې وینئ، یا دا خلفي وجه ده چې د رنګ ګلابي دی، د کنجکتیوا یا د منظمې په واسطه باندې پوښل کیږي. کې کنارونه وګورو، ملتصق کنار چې دلته تاسې ملتصق کنار وینئ چې دا کنار د حجاج د جوف په قاعده باندې توافق کوي، او آزاد کنار بیا په دوو برخو باندې ویشل سوی دي، یوې اونسي برخه ده، یو واشي. دا آزاد کنار دی اونسي برخه، دا هم واشي برخه ده. اونسي برخه چې که موږ تاسې داسې دې ته دغه ته وګورو، په اونسي برخه کې دلته یو پاپیلا ده، پاپیلا لاکریمالیس دا برخه، او پر دې پاپیلا باندې یو پونکت، دا ګوري پاپیلا لاکریمالیس، پر دې باندې یو پونکتوم دی، پونکتوم لاکریمالیس. پونکتوم لاکریمالیس یو فوهه ده چې د دې ځای څخه اوښکه زموږ تاسې سکوس لاکریمالیس ته داخلیږي. کې واشي برخه وګورو، واشي برخه بیا دوې شفې لري، یو قدامي شفه یو خلفي شفه. دا یې قدامي شفه دی، دا یې خلفي شفه. په قدامي شفه باندې جرم یا سیلیا قرار لري، او پر خلفي شفه باندې د ترسوس د غدواتو فوهات خلاصیږي. نهایتونه که وګورو، نهایتونه یو په اونسي کې د علوي جفن او سفلي جفن په اونسي کې سره یوځای کیږي، کومیسورا پالپبروم میډیال جوړوي، او د کومیسورا پالپبروم میډیال علوي جفن او سفلي جفن په واشي کې سره یوځای کیږي، کومیسورا پالپبروم لاترال جوړوي. او د دې دوو کومیسوراو تر مابنځ، یعنې کومیسورا پالپبروم میډیال او لاترال تر مابنځ یو زاویه جوړیږي چې دې ته انګولوس اوکولي میډیال، یعنې د سترګې اونسي زاویه، او د بل زاویه چې په واشي کې جوړیږي د سترګې واشي زاویه جوړیږي ورته ویل کیږي. که موږ تاسې د اجفانو څخه یو مقطع واخلو، لکه که دې تصویر ته داسې وګورو، دا یې کومیسورا پالپبروم میډیال، دا یې کومیسورا پالپبروم لاترال، انګولوس اوکولي میډیال، انګولوس اوکولي لاترال. که دلته تاسې داسې وګورئ، دا پاپیلا ده، پر پاپیلا باندې یو ټکی واقع دی چې دې ته پونکتوم لاکریمالیس ویل کیږي. که د تشریحي ساختمان له نظره موږ تاسې د اجفانو څخه یو مقطع واخلو، په مقطع کې تاسې وینئ چې اجفان د څو طبقو څخه جوړ سوی دي، چې دا طبقات تصویر آماده کم درته، بیا تاسې طبقات ښه لیدای سي. دغه له نظره یو جل دی چې تاسې اولین خارجي طبقه چې موږ تاسې پر دغه باندې وینو جلد، او دوهمه طبقه یو عضلي طبقه ده چې دا تاسې عضلي طبقه دلته ویني. د وجې د عضلاتو په بحث کې تاسې ولي موسکولوس اوربیکولوس اوکولي، موسکولوس اوربیکولوس اوکولي د سترګې د کرې په اطرافو کې په حلقوي شکل باندې واقع سوی و چې تاسې
د دې عضلې د تعصیب د دندې سره تاسې آشنا یاست. د عضله ده چې یو برخه پارس پالپیبرالیس درلودل، دا یې پارس پالپیبرالیس او دا وبخښئ دا یې پارس پالپیبرالیس، دا یې پارس اوربیتالیس په حلقوي شکل د سترګې د کرې په اطرافو کې واقع سو. د دې عضلې په مخ کې جل دی، د جل څخه وروسته دا عضله ده، د عضلې څخه وروسته موږ تاسې یو بل شهم وینو چې دې ته د شهم ته سپتم اوربیتال ویل کېږي. سپتم اوربیتال په علوي کې شهم دی او په سفلي کې تارسوس دی. تارسوس غدوات دي چې تاسې د نامه سره آشنا یاست. دلته په دې تصویر کې چې تیروبیر دی چې د اطلس دی، نو په دې خاطر یعنې کې ځان په دغه کې راځي. دلته تاسې وګورئ دا تارسوس دی، دا یې شهم کورپوس ادیپوزم اوربیتا، دغه تارسوس دی. یو لکه اجفان چې موږ تاسې دوه جفن علوي سفلي جفن درلود، تارسوسونه هم موږ تاسې دوه لیفي ساختمانونه دي چې د دې لیفي ساختمانونو په ضخامت کې د تارسوس خدوات واقع سوي دي. هر تارسوس یو علوي وجه لري، یو قدامي وجه لري، دا یې قدامي وجه، یو د دې شاته خلفي وجه، دا یې تارسوس سوپریور، دا تارسوس انفیریور، یو ملتصق کنار، یو آزاد کنار، یو اونسي نهایت، یو واشي نهایت. عینا لکه اجفان چې موږ تاسې ویلي چې آزاد کنار او ملتصق کنار او قدامي وجه او خلفي وجه او اونسي نهایت او واشي نهایت درلود، دوی هم دغه رقم د نهایتونه لري. برکه موږ تاسې په سترګه کې یو وګورو، د سترګې داخلي وجه ده یو مخاطي غشا په واسطه باندې پوښل کېږي چې دې ته منظمه یا کنجکتیوا ویل کېږي. یعنې په اصطلاح د سترګې د مخاطي غشا د کنجکتیوا یا منظمې په نامه سره یادېږي. دا منظمه درې برخې لري. یو دا د تاسې دلته په دې تصویر کې وینئ دا کنجکتیوا ده چې د سترګې داخلي وجه یې پوښل دي. یو کنجکتیوا پالپیبرالیس دی چې د اجفانو داخلي وجه پوښي، دا یې کنجکتیوا پالپیبرالیس. یوه برخه چې د سترګې د کرې مخ پوښي چې د سترګې د کرې پر مخ باندې داسې برخه څه دي کنجکتیوا اوکولي ده. او درېیمه برخه یې فورنکس کنجکتیوا ده چې هغه کنجکتیوا ده چې کنجکتیوا پالپیبرالیس د کنجکتیوا اوکولي سره التصاق پیدا کوي، د دوی د التصاق ته فورنکس کنجکتیوا ویل کېږي. په کنجکتیوا اوکولي کې موږ اونسي کنار ته نږدې یا اونسي زاویې ته نږدې پلیکا لاکریمالیس، پلیکا سیمیلوناریس وینو. په پلیکا سیمیلوناریس کې بیا کرانکولا لاکریمالیس او د دې ټولو څخه په اونسي تر بیا موږ تاسې یو خلطه وینو ساکوس لاکریمالیس چې دلته دا تاسې دا یې کرانکولا لاکریمالیس، دا یې پونکتون لاکریمال او په اونسي کې د ټولو سره موږ دلته ساکوس لاکریمالیس دلته وینو. یو بل ساختمان چې موږ تاسې په سترګه کې وینو هغه لاکریمل یا دمي جهاز چې هغه په یو بل بحث کې به زه تاسو ته